تشریح په وړوکوالي کې معصومان دي او خبرې کړي دي. یو عیسی علیه السلام دی، یو د جبار د یو ظالم د یو جابر په دور کې د یو معصوم خبرې دي، ایو د جریج په دور کې د یو معصوم خبرې. حدیثو کې راځي چې د جریج دا واقعه داسې وه، د یو ورځ په مانځه ولاړه دی، دی په مانځه ولاړه دی، په هر خپل ابۍ راغی، خوږه ابۍ د آواز کې یا جریج یا جریج یہ جریج بچیا یہ جریج بچیا. دے پمانزے کے سوچ گئی یا اللہ امی و صلاتی، یا اللہ یو طرف دا زمان ابائیدا او بل طرف دا منز دے، یا اللہ منز پریک دما در پلی ابائی باواز باندے لبے کوئی کنے یا اللہ پمانزے کی مشکول شما چچلو جما امی و صلاتی، یا اللہ یو طرف دا ابائیدا بل طرف دا منز دے. په هر حال پر الله ترتیب ورکړ دا په منځ باندې برقرار پاتې شوی دی. دا ابۍ څه وخت پورې ولاړه او واپس لاړه، په دې مورز بیا راغل دا आवाज کوي یا جوړې یا جوړې یا جوړې چې بچیا دې بیا په منځ کې دی. یې ما خبر او کوي الله امي وصلاتي، یو طرف دا بيدا بل طرف ته منځ څه چلو موری بیا دلے پدرے مورد سے پدرے افضل چرا گلے آوازو نہیں کردی دے بیا پا منزکی دے دے آبائی پسرکی او در پیدا شہرے مور ابدار دی چی جورے جا بچیا نخورات آواز کوئے یہ جورے جا بچیا نخورات داوے چا بای رازا نرات داوے چا بای درادم زرکی در پیدا شہر زرگی او دک پیدا شد یو بدعائی دستیق میں نبوت اللہ بدعا خیری ویزما جوری جا بچیا اگا وقت پوری دے اللہ تعالی مرگ نراولی در سو پری چتا دبت چلندو در غلطو خزو مخو نبی ندی ستا بدعا لڑ جا بائی دخلی یو بدعا و نبوت اللہ وی یو ڈم آواز اگر ڈما دا حسن پہ اعتبار دا نفرو اور دا بے خو پہ اعتبار آپ کی مثال آپ ہوا بخار کی نگی چمچوا اگر ڈمی وے تاسو دا جریت کیا دوائی دسی دا اللہ ولی دے دسی نیک عمل دے دسی بزرگ دے صدای خطا کو رہے شب کر کے دیتا تک میرا مختورہ دیتا اگر دے کو رہی دا درے دا خیر بہر کا حال کے میں نفری بیٹھے چھ جریت تا کڑی بھی اللہ کا محفوظ ساتھ ہے. حفاظت دچا بلاس کی دیرونو اللہ دے من محفوظ ہو ساتھ، اللہ دے من محفوظ ہو ساتھ، اللہ دے محفوظ ہو ساتھ. دا بدویش کے رالا وزد کے رالا واپس رالا او دا یو گڑبر اکبر حاجت پورا کر دا بچے پیدا شا خلقو کی دا چلے گری چی دا بچے دا جوئے جنا دے خلق کو بیالے درنگوری یو جلوس جوڑ شو او چلی دی او سوری دی او ککی دی او روڑی دی ورل جوریج جنگڑای کوئی پسی زلا سوک جوریج راکاگی دا سرا سوک دا گیرینا سوک دا وگن نسی سوک اے مختورنا سوک ورطو اے زلیلا سوک ورطو اے رسوا جوریج ورطو اے چے سڑو پھر گناہ را دو خیر ما کم گناہ کرے حتی دا گناہ نئی خبر دا پلانے ڈمی بچے دا چانا دے جوریج ورطوئے چاہا بچے تا سراوہ دے دیکھو منزو ودرے پتہ نہ لگی چلی مردی درویش پالنا تا کبھی چلی بائی کرے چے معصوم راوستے شا دے دے معصوم توئے اے معصوم وے استعفا جان سوتے استفدار سوتے اگا معصوم اللہ کویا کئی صحیح حدیث ہے اگا معصوم اللہ کویا کئی سما لانے گڑبا دے چکل دا خبر دے معصوم اکڑا اگا خلق پہ مانشا جوریج توائی یا جوریجا ود اللہ ولی ود اللہ دوستا دستا چکڑا منگا دسرو جوڑاو دور تیسرو تا ضرورت رشتے سما جنگڑا تا سے جوڑا گئے اصل کے تاستم گناہ نشتا دے دادے ڈمی تم گناہ نشتا دے اصل گناہ یو بلا خبر دا
دا زما د ابۍ بددعا وه، دا زما د ابۍ ښېرې وې، دا زما د ابۍ هغه دود و، دا زما د ابۍ هغه درد و چې ما ته ویل وجړېږه بچیا تر هغه وخته پورې الله دې تعالی مرګ نه راولي چې ته د بد چلندو ښځو مخ وینې. دا زما